د الکانو مدرسه د دلته کې ماشومان دي حفظ دي د کتابونو مدرسه دا مخامخ د اغې د پاره د غواګانو یو فارمو او د خصوصي تور باندې هم د دې ماشومان او د دې مدرسې چلولو د پاره ډیر لوی کردار ادا کول دغه سي د مدرسه کې چې کم د غلې سټوریجو نو اغا تاسو ته مونږ وخولو چې اغې نه دلته نه اتیا او یا اتیا منه غنم اغا غلو ٹرالے کے چولی دی اڑی دی او پولیس تر اوسه پورې فیار نه درج کړی دا بائی پاس روڈ باندې دا مدرسہ پ روڈ باندې او بیا پ جی ٹی روڈ باندې دا پښتون گړی نو زه گړم دا جی ٹی روڈ شو کېدل دی دا جی ٹی روڈ نغلا ده دا پورا نوخار نغلا ده او دا دی ټول قوم نغرا غلا ده ور سره مخامخ دا د منی کور دی او دا سي زم نه دی چې چته میره کې پراته دی خو پر لپسې دلته نه مختلف اغلاګانې وشوې سولر سسټم داغې اغلا هغه وشوا بیا ورپسې دلته نه غنم غواګانې لاړې بیا غنم لاړل نو دا څه معنا لري زه به ویم چې دا د دې ټول نوخار د انتظامیې د پولیس افسرانو د پولیس ډیپارټمنټ دا د هغې چې کم وردی ده نو هغه مینارې پاکستان کې دې ټایم کې ځوړنده ده یہ نقب جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے وہ لوگ چور داخل ہو گئے ہیں اور اس کے بعد یہاں جو گندم پڑے ہوئے تھے تقریباً 70 من گندم وہ یہاں سے اٹھا کر دروازہ کھول کر یہاں سے لے گئے ہیں بائی ٹرک یا کوئی اور گاڑی کھڑی ہوئی تھی اور وہ بھر بھر کے وہ لے گئے ہیں اور اس کے نزدیک بالکل نزدیک اس کے بالکل ساتھ والے یہ جگہ جو ہے ایم این اے صاحب کا ہے ذوالفقار علی دوں گا الحمد للہ دلتا مدرسی دی دو مدرسی دی اور دے سرا جمع پل دلتا کے فارم ہم دے آگے کے ساروی وا گانے میخی وغیرہ نو دا جینا کو مدرسم دا آئی کے تقریباً من سرا سب یونیم سل پورے جینا کے دا سے سبق ہوئی ہے دور حدیث پورے آگے کے اسباق دی او دا لکانو مدرسہ دا ناغی کی منسرہ تقریباً سے 200 پورے معصومان اگا یہ فرض ناظرہ او دا کتابینو کو دے کے دنن او سبا کی دنن ازہن دا لکانو مدرسہ اگا علاقہ لیا دا تقریباً سے 24-25 کنال زمکے باندے اگا دا او آگے کے یعنی دا کتابینو پا مسجد کے درس کی گیا او باقی ہے دا حفظ دا پارا مختلف دارونا دی اگے کے دن نا سبقوں نہ چلی نو پے در پے مخ کے دا سے ابتدان جاؤں گا چونکہ دا کلی اڑخت دا نو یو پیرے واقع اوش والا چیرا دا مسجد نا انورٹر پٹ شو او اگے سرا چ دے اور سارے بیٹرے وغیرہ دا یو واقع اوش والا نو بس جاؤں گا دا ذہن ہو چیرا کی دی شدل تکم دا سے خلقی او الکان ملکانی اگئی دا سے نشیان وغیرہ اگئی کڑی نو دامرا توجہ مور نہ کہ خوبیام زوں گا استادان فکر مند چھ زکہ چے دارا لویا دا نو اگے کہ تقریبا مون سرا اشپاڑا سول لس استادان ہم دی معلمات ہم دی استادان دا ٹول نو اگئی کوشش کو نو اگا مون تبیا دا دے پورے غاڑے دا ڈیرے پا التیو کباڑی سرا انورٹر ملو شو انورٹر او یعنی قیمتی ہو خیر آ گئی نہ مونگا انورٹر دیکھوا دے ڈیری زرداد طرف تھا نو بیا مونگا آ گئے انورٹر روڈ بس مونگا ویچے واپس اللہ راہ کو ملو شو نو بس دام رہتا جو مورن کا بیا آ گئی کہ دے مدرسے شورو کی مونگا یو دکان گنتے بیل جوڑ کڑو زوں گا ذہن داؤ چیئر زوں گا چونکہ فارم کار دے نو صدا پہ او کار بدلتا شروع کو چی داغی نفع مدرسے تھا راضی ہے نو خیر اگا اگے دا پارا صدا چی کم کینونی لوخی دا پراتو بیا داغی اگا چی کم دکان گنتے مو جوڑ کرو داغی کڑکے چا ما تکا او اگی نا اگا 15 تقریباً سب 10-15 کینون ہوا قیمتی ہے اگا چا اوڑی ہوا نو بیام زوں گا ماغ ذہن لاڑلو چھ یار یو پیری ال تو واردات شو دل تو شو نو دا بم دا سے
کسانو نشیانو کاری خا ورکی دا سے باز تو لباش پم کئی خپل پیرامو لگا زیادہ مضبوطہ کا کسانو تا مداسے ہوئے بیا دلتا اللہ شان دے چھ غنم دا مدرسے دا پارا شیو نو آغا غنم وغیرہ چھ دے موم اخیو تقریباً سا شپیتا اویا من غنم نو ام دے مدرسے کوارٹر کے ام کے خود چیرا ام دے ذہن اب مدرسے باندھے تو لبا باندھے استعمالی گی یا کہ خرسو ام دے ذہن اب خرس کو آغا دا اللہ شان چا کنڈر کو او دا بار نئے داغ کوارٹر دیوال کی سوریو کو او پاگے دن نہ لاڑ لو دا بورے اگئی اوڑ دے نو دے وقت کی مونگا تقریباً اویا نہ بزیات کہ پنزوس بورے وے گٹے پنزوس بورے وے نو دے وقت کی مونگا بیا لگ پدے باندھے فکر مندم شو چیرا دا د نشیانو کار نہ دے ذکر چھ دا سے پلاننگ سرا چیرا سوک راشی او آغا گاڑی ادھرئی او بیا داغے نہ پس آغا باقاعدہ دیوال مات کی او بیا سوری او کی او آگے نہ آگئی آغا بیا بورے او چتولم یو گران کار دے دام رسان نہ دے نو دا خبیا دے کہ دا خبر مشولا چھ مخامخم زوں گا یو فارم دے نو ور سریم یو بل زوں گا نہ دے مطلب دے مدرسے تا مخامخ نو آگے کے عام طور باندھے کسان ای نو دام یو عجیبہ گنتے خبر ہے یار پورش پکی اڑو چاہتا پتہ ہونے لگے دل اویا بورے یا شپیتا بورے آغا بار تا وطل او بیا آغا لوڈر کے یا سوزکیانو کے لوڈ کول او بیا آغا یعنی دا سے انداز کے دغه کول مونږ هغه وخت هم بیا کوشش وکړه دلتا تانے والا تا مموئے او دین علاوہ چھے دے اگا رابطہ مو ایم این اے صاحب سر موکا او اگئی ہوئے چہرہ ماں پولیس والا تا ہوئے سنا سن نتیجہ خو نتیجہ اس ہم رونو ہوا تلا پولیس والا راغ لل تحقیق موقع ہو کا تلا پبلا روز باندے فوراً دگا او دا شوی دا زیارت او دا جمعی دا شپی کیو نو دا طلبہ چھٹی ہے جمعرات لا چھٹی ہوشی بیا گئی جمعے پروز دا جمعے ماضی گھر لا واپس راضی یا دا خالی پروز سحر سے راضی مدرسہ کے اکثر نو مدرسہ کے دام رہ تعداد نو مونگا پولیس والا تھا چسام روی چہرہ تا سو خپل تحقیق کو کئی او چس تا سو کوی او کئی چ یرا داشی واپس ملوشی خو تقریبا دری میاشتے ددی خبر مشوڑے او دین امخ کے چکم دا واقعات شی ہوا دا چې کم انورٹر تلے ہو نو ددے خو سشپگ وہ میاشتے اوش بولے او چې منس کی ور کے دا کینونا لاڑل نو ددے سلور میاشتے یعنی دا لگاتار دا سے واقعات خو چې کم عملی طور باندھے مونگا پولیس سر رابطہ کو اگئی تم ہوئے نو اغا ددے غنم و دغلا نہ پس چہرہ مقدار ہم زیات ہو دا سے یو ڈیر عجیب انتے خبر ہوا او زونگا کلی کی عام طور باندھے دا سے واقعات بمخ کے کیدل نہ یعنی سب بیٹرے لاڑے یا دغ لاڑے یا دا سے سو واڑو واڑو سی زنا خود دا سے دا غٹ اغلا دا او بیا کنڈر کول جی ٹی روڈ باندھ دے او جی بیا بیا دا اگے نہ پس دا اس چ واقعہ اوش ولا چہرا مخامخ فارم نہ سلور غواگان لاڑے نو اغم یو عجیب چہرا کسان اگئی راغل لو اگئی پ دیوال باندھ چ دے آ فارم ہم زوں گے او شاگرد دے داغ فارم وا گانے ورتا بلچا اچولے وے ہو دبا محنت مزدوری کولا آ غریبانان خلق ہم دیا گئی ہم پاگئی باندھے زور روڑی ہے اس آگا یعنی کور تر آتل لو پد باندھے تماچا پولیس تدے سلورو وانو دا چکم واقعہ شیوی دے ایف آئی آر لنچ کڑے دے نا شروع والا خمونگا آئی تا دو دریو وڑو خوڑو اطلاع نو ور کڑے دا دے غنم مونگا ورت ویلو نو اگئی وے چیارا مونگا کوشش کو دے کہ آئی تم ویلو اگئی راغلی مو یو پیرے پولیس والا خو سے ایف آئی آر دا دے نے اعلان شو دا موجودہ چ شو دے دے کہ ہم زما پ خیال سا اس پر ایف آئی آر نہ دے کڑے او زما پ خیال سا دا سی وجم دا چے دا چے چان اغلا اوش ولا دیم لگ او یارے دل گنتے یعنی خلق یریگم پدے چہرہ
نن سبا خود اغلانو نه یریږي چې سبا دای و مون سره پته نشته سکے دام یو زړه غواړي چې یاره غلطه دغه سزا ملو شي او هغه خپل دغه ته ورسی. نو فی الحال لگاتار دا غلاګانې وشولې او داسې ښکاري چې دا ټولې د یو یعنی یو بل سره کړی ملو شوي دی، یو کړی ده یعنی مخکې وشوله بیا د هغې نه پس وشوله بیا دا دوه بله وشوله بله وشوله او دی ته پوره یعنی اندازه وشوله چې یاره دی پدې سے توجہ ورنکا دے بلے باندھے سے توجہ ورنکا نو زکہ دا لگاتار دا سے دغوشو صلی اللہ تعالیٰ طرف تم متوجہ ہو الحمد للہ دا سینا بھائی تا پتہ لگے دل نو دئی منگم لگ راویخ کڑو لو.